بسم الله الرحمن الرحیم. بیکاری هغه نړیواله پدیده ده چې لا هم د افغانستان په شمول ګڼ شمېر هیوادونو ورسره لاس او ګرېوان دي. خو په افغانستان کې له تیرو څو لسیزو جګړو له امله په دې هیواد کې د فقر او بېوزلۍ کچه لا هم پر خپل ځای پاتې ده. خو اسلامي امارت په حاکمیت سره بیا هم د کار او ټولنیزو چارو وزارت مني چې په هیواد کې د فقر او بېوزلۍ کچه په خپل ځای ده او زیاتوي چې په دې برخه کې ځینې پروګرامونه په لاره اچولي تر څو د فقر کچه راښکته کړي او پړه لامل یې هم د تیرو څو لسیزو جګړې په ګوته کوي. دغه وزارت زیاتوي چې اسلامي امارت ژمن دی چې په دې برخه کې د نړیوالو سازمانونو په همکارۍ سره د فقر بیکاری کچې چې دامګړۍ په هیواد کې شتون لري هغه له منځه یوسي. خو دا چې له تیرو څو لسیزو جګړو او ناخوالو د افغانستان په فقر او بېوزلۍ باندې څومره اثر کړی دی په دې ټولو مسایلو به په نوي شمشاد او خلک کې پرې بحث وکړو. زموږ څو اساسي پوښتنې دا دي، ولې لا هم افغانستان د فقر او بېوزلۍ له امله کړیږي؟ اسلامي امارت په 1402 کال کې د فقر او بېوزلۍ پر وړاندې له کومو تګلارو کار واخیسته او په دې برخه کې دا د فقر او بېکارۍ د ګراف راټولو په برخه کې څومره دوی خپلې هڅې کړې دي؟ او دغه راز آیا نړیوال سازمانونو په دې برخه کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت سره همکاري کړې او که نه؟ په دې سلامونه، وخت مو په خیر. زه شاغا سادات یم. په دې ټولو مسایلو به درسره لا ډېر بحث وکړي د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویان سمیع الله ابراهیمي صاحب. ابراهیمي صاحب کور مابچ شمشاد او خلکو ته راغلی. سلامت اوسئ. اول به لیدونکو ته به هم خپل جزئیات ورکړو. درنو لیدونکو، تاسې هم کولی شئ په خبرونه کې راسره برخه واخلئ. زموږ د اړیکې شمیرې ستاسو د سکرین په څنډه باندې 0 شپږ اتیا شپږ اتیا اووه سره اړیکه ونیسئ. خپلې پوښتنې د فقر بېوزلۍ له امله چې په ستاسو سیمې کې په کومه کچه ده او دغه راز د کار او ټولنیزو چارو وزارت په دې برخه کې څومره خپلې هڅې کړې دي، په دې ټولو به راسره موږ سره اړیکه ونیسئ، خپل نظرات شریک کړئ. ابراهیم صاحب، پیل به له دې وکړو چې تاسې همدا تېره اونۍ همدغه اونۍ په جریان کې البته درې اړخیزه ناسته په پلازمینه کابل کې ترسره کړه. په دې کې د یو بهرنی سازمان هم هغه هم په افغانستان کې د فقر او کاري مسؤلیت له امله اندېښنه وښوده. د دغه کانفرانس په برخه کې څومره تړونونه امضا سول او دې کانفرانس موخه او هدف څه و؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ته، درنو تخنیکي همکارانو ته، مو همدارنګه د شمشاد او خلکو خبرونکي لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. لکه څنګه چې تاسو په سریزه مقدمه کې یادونه وکړه چې دلته د بیکاری هغه عوامل لوی لامل تاسو په ګوته کوي، یادونه هم ترې وکړه. د کار او ټولنیزو چارو وزارت د افغانستان اسلامي امارات په راتګ سره هڅه دا ده چې دو ستونزو ته رسیدنه وشي. هغه برخه چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت اړوندېږي، د هغو لپاره له داسې پالیسیو طرحو څخه کار واخلي چې موږ وکولی شو په راتلونکي کې دغو ستونزو ته په ښه توګه رسیدنه وکړو. په همدې مناسبت مو د کارګر د کار او همدارنګه د کارګر د خوندیتوب یا د روغتیا نړیواله ورځ یو ځای د کار او ټولنیزو چارو وزارت په افغانستان کې د کار نړیوال سازمان د دفتر میش دفتر او همدارنګه د ټولنیزو شریکانو یعنی د کارګرانو اتحادیې او د کارفرمایانو اتحادیې سره په ګډه همغږۍ باندې دا ورځ ولمانځله او هڅه مو وکړه چې په دې کې د آزاد بحث له لارې د کارګر د کارفرما هغه ستونزې چې په دې برخه کې موجودې دي دا په ګوته کړو او بحث پرې وکړو. په همدې مناسبت باندې لکه څنګه چې تاسو یادونه وکړه، یو درې اړخیزه ناسته وه او تر ډیره پورې دا هغه ناستې دي چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت تر مدیریت لاندې د راتلونکي د کار ملي کانفرانس لپاره دغه ناستې او بحثونه کیږي تر څو په راتلونکي کې چې دغه کانفرانس دایریږي د دې کانفرانس لپاره موږ کافي مواد راټول کړي اوسي او هغه مشکلات او ستونزې چې د افغانستان د کار په بازار کې موجود دي، کارګر یا کارفرما له هغه اړخه کړیږي، د هغو د پیدا کولو تر څنګ ورته د حل لارې هم پیدا کړو. بالکل ابراهیمي صاحب، دا چې افغانستان د فقر او بېوزلۍ له امله کړیږي او له جدي بحران سره هم په دې برخه کې نړیواله اندېښنې ښیي چې افغانان تقریبا 20% بشري مرستو باندې متکی دي. البته 20 میلیونه افغانان بشري مرستو ته اړتیا لري. په دې برخه کې له تیرو دریو کلونو راهیسې له کومو تګلارو نه مو کار اخیستی دی چې اسلامي امارت بلاخره د فقر او بېکاري ګراف رجسټ کړی دی؟ البته دا پوښتنه به ما ځواب کړی زو اړیکه لرو. بله، السلام علیکم. څوک له کوم ځای څخه؟ السلام علیکم، طارق د کابل ښار څخه مې اړیکه نیولې ده. مهرباني وکړئ خپل پوښتنه او نظر مو سره شریک کړئ. هیله ده چې تاسو او ټول لیدونکي او د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویان ابراهیمي صاحب روغ جوړ اوسئ. الله مو سلامت لره. خیر اوسئ.
ما فقط وکړه ده یعنی چې نه دا پښتنه ولادو چې دا د کار کانفرنس د کله د خیره د ایشیا او په دې کې به د اداراتو چې دی یادونه کوي بالکل تخمینی ارقام کده چې وران کی خلک سره هیو دالو سره چې څنګه خلک سبب چې کاری فرصتونه برابر شي ډیر باندې څنګه وکړل مې چې د دوی د فعالیتونو حتی هم مننه وکړم او عبارت یې څه خو دکتونه او تحرکات را مخته شوي دي فعالیتونه یې پیل کړي دي چې ټول د قدر وړ دي انشاءالله چې دوی دا برنامه او پروګرامونه مثبتې پایلې ولري او خلکو ته وشي کوه چې ښه او لازم نور خدمات وړاندې کړي ډیره مننه ورور خیر سلامت اوسې مهرباني اول به د ما سوال ته ځواب ورکړي بیا به د ورور سوال ته ځواب ورکړي ابراهیم صاحب د دې ورور سوال خو مې په ذهن کې دا وي تاسو به بیا له سره سمه ده مهرباني دا ورور څنګه پوښتنه وکړه چې د کار ملي کانفرنس څه وخت دایریږي دا په نږدې راتلونکي کې په کابل کې د ټولو اماراتي ادارو خصوصي سکتور ټولنیزو شریکانو نړیوالو ملي موسساتو بنسټونو سره په ګډه همغږۍ په کابل کې په نږدې راتلونکي کې انشاءالله چې مقدماتي او ابتدایي کارونه ټول شوي دي موږ یوازې هغه برخه چې ډېر اړین هم ده چې د کار برخه کې کوم لیکوالان استادان او د دغه برخه متخصصین څه نظریات لري د هغو لپاره موږ د مقالو عنوانونه وړاندې کړي وو او د هغو برخو کې مقالو راټولولو غوښتنه شوې وه تر ډیره پورې د مقاله راټولې شوې دي او د یو متخصصې کمیټې مسلکي کمیټې چې د علومي اکاډمیو د کابل پوهنتون استادان یې غړیتوب لري د هغوی لخوا ارزول کیږي د دغو د نتایجو د ارزونې څخه وروسته به انشاءالله چې په نږدې راتلونکي کې د کار ملي کانفرنس په کابل کې د بیکارۍ کچې د راټیټولو د کاري فرصتونو د رامنځته کولو په موخه باندې دایر شي او د ورو پوښتنه وکړه چې څومره کسان به له دې سره د کار څښتن شي د موږ هڅه دا ده چې د کار ملي کانفرنس په وروستیو کې به چې موږ دا تعهدات راټول کړي واوسیږي په هغه کانفرنس کې موږ سره اماراتي ادارې خصوصي سکتور استازي او مشران د هغوی سره په ګډه همغږۍ باندې چې کوم تعهدات لرو هغه به انشاءالله د کانفرنس په وروستۍ ورځ باندې له ملت سره شریک شي او هڅه به دی کوم تعهدات چې وړاندې کیږي د یو مسؤول نظام په حیث باندې د هغې د تطبیق لپاره به انشاءالله چې کافی هلې ځلې کوي او هڅه به کوي چې په هر ډول کیږي دغه برخه تطبیق شي او له تطبیق سره به موږ او تاسو په دې وتوانیږو چې د افغانستان د کار په بازار کې یو مثبت بدلون رامنځته کړو د کار ملي کانفرنس په تړاو د ما هم پوښتنې شته خو زه برخه ورته لرم وروستۍ کې زه پوښتم دغه چې افغانستان له تیرو څو لسیزو د جګړو نیابتي جګړو ناخوالیو له امله د بیکارۍ په اور کې سوځي تر ننه پورې که نن هم اسلامي امارت حاکمیت سوای دی که څه هم ګڼې پراختیایي پروژې پلی شوي دي خو لا هم څه که بازار کې ګوري که یو ځوان نه پوښتنه کوي د بیکارۍ له امله شکایت کوي آیا د کار او ټولنیزو چارو وزارت کومه داسې تګلاره په لاره پلی کړې ده چې بلاخره هغه د بیکارۍ فقر کچه دې راښکته کړي بیکاری متاسفانه چې اوس یوه نړیواله ستونزه ده او ډیره پرمختللي هیوادونه له یادې ستونزې سره لاس ګریوان دي چې افغانستان په طبیعي توګه له دې ستونزې څخه خلاصی نه لري هغه په دې چې دلته د څلور لسیزو څخه زیاته جګړه بې نظمي بدبختي د بهرنیو لاسوهنې او په عین وخت کې د هغه وخت د ادارو مشرانو مسؤلینو نه اراده د افغانستان پر وړاندې باندې د مسؤلیت نه ادا کول دا هغه څه دي چې تر ډیره پورې دغه د بیکارۍ کچه ورځ تر بلې زیاته کړې وه د افغانستان د اسلامي امارت په راتګ سره چې د ټولو اقشارو ستونزو ته رسیدنه خپل مسؤلیت بولي دغه برخه یې ډېر دقت سره درک کړې ده او هڅه روانه ده چې دغه برخه د رغونې لپاره کار وکړي تر ډیره پورې د بیکارۍ د کچې په راټیټولو کې لکه څنګه چې نړیواله ټولنه نړیوال بنسټونه چې په دې برخه کې مکلفیت لري هغوی هم خپل مسؤلیت په افغانستان کې نه ده ادا کړی خو د افغانستان اسلامي امارت د کار او ټولنیزو چارو وزارت د نورو لپاره لاس تر زنې نه کینی هغه خپلو شته امکاناتو څخه په استفادې سره هڅه کوي چې د ستونزو ته رسیدنه وکړي د کار او ټولنیزو چارو وزارت چې د کار ملي کانفرنس کې به انشاءالله د کارموندنې ملي پالیسي چې د کار او ټولنیزو چارو وزارت تر څنګ څوارلس نور وزارتونه او ادارې ورسره غړیتوب لري دغه پالیسي نهایي شوې ده د تایید لپاره مشرتابه ته استول شوې ده د تایید څخه وروسته به پر پنځلسو دغو ادارو کې هڅه دایي چې د داسې پروژې تطبیق کړي د دغه پالیسۍ له مخې چې په لنډمهال منځمهال او اوږدمهال کې هیوادوالو ته په ځانګړې توګه ځوانانو ته کاري فرصتونه برابر کړي
تر ډیره پورې د هغه ادارې وزارتونه دي چې دوی اشتغال زادي یعنی د کار تولید کولای شي. په اماراتي اداراتو کې د تشکیلاتو په برخه کې تر ډیره پورې د تشکیلاتي پړسوب څخه مخنیوی روان ده، او دا د هر نظام د هر حکومت دنده ده چې د تشکیلاتي پړسوب څخه مخنیوی وکړي تر څو د تشکیلاتي پړسوب له وجې د اداراتو د خدماتو برخه له خنډ او ځنډ سره مخ نشي. که موږ له یو لوري یادونه وکړو چې حکومت د ډېر تشکیل رامنځته کړي او ډېر بستونه د ایجاد کړي چې هیوادوالو ته کار فرصت برابر شي، نو دلته باید دا یو مثبت ټکی دی چې هیوادوال به په کار باندې بوخت وي، خو منفي اغیز به یې بیا دا وي چې اداره د تشکیلاتي پړسوب سره د خنډ او ځنډ سره مخ کیږي او هغه کارونه او هغه پروژې او هغه پروګرامونه چې حکومت دولت لري هغه بیا په سمه توګه نشي ترسره کیدای. بلکه د نړۍ هر ګوټ ته لاړ شو څومره هیوادونه حکومتونه مطالعه کړو، هیڅ داسې حکومت نشته چې ټول ولس ته یې راوستلی بشري ځواک دی په حکومتي تشکیل کې ځای پر ځای کړی وي. نو دغه غوښتنه که د چا په سوچ و ذهن کې مې تر ډیره پورې د افغانستان اسلامي امارات مسؤلین دې برخې ته متوجه دي چې څنګه وکولی شي چې تشکیل په داسې ډول باندې جوړ کړي چې هم خدمات په وخت سره ارایه شي او هم هیوادوالو ته کاري فرصتونه پکې برابر شي. تر ډیره پورې هغه هیوادونه چې په دې برخه کې له دغه پړاوو څخه تیر شوي دي اوس پرمختللي دي، ښه اقتصاد لري، هغوی په خصوصي سکتور کې هڅه کړې ده چې خصوصي سکتور پیاوړی کړي او د هغوی پر مټ باندې چې د هغوی د کار ساحه هم ډیره پراخه ده او هغوی کولای شي چې هلته ډیر زیات کار تولید شي او بشري ځواک هلته په کار باندې مصروف شي، دغه برخه یې پاللې ده. د افغانستان اسلامي امارات په دغه برخه کې تر ټولو زیاته هڅه ده او هغه ادارې چې په دغو برخو کې داخلي دي هغه یې په دې مکلفې ګرځولي دي چې د هیوادوالو لپاره د پانګوالو لپاره او هغه خلک چې دلته سرمایه ګذاري کوي د هغو لپاره لازم سهولتونه رامنځته کړي. چې د یادونې یادولی شو چې یو له هغو څخه د یو ښه ډاډمن امنیت رامنځته کېدی دي، په دې سره تجار فابریکې څښتن همدارنګه متشبث چې غواړي سرمایه لري په دغه هغې ټولنه کې هغوی سرمایه ګذاري کوي چې هلته امنیت اوسېږي. دویم د اداري فساد مخنیوی، د افغانستان د اسلامي امارات په راتګ سره په ټولو ادارو کې د اداري فساد سره جدي مبارزه وشوه، مخنیوی شوی ده. دا هغه څه دي چې په یو ډول باندې پانګوالو ته تجارانو ته او خلک چې په دې برخه کې سرمایه ګذاري کوي د هغو لپاره زړه ورکوي او دوی هڅه کوي چې سرمایه ګذاري وکړي. د دې تر څنګ نور سهولتونه هم ورسره په نظر کې نیول شوي دي چې په راتلونکي کې وکولی شي د سمه برېښنا دوی ته ورسول شي او همدارنګه هغه جریمې چې پخوا دلته وضع کېدې د هغو معافیت، دا هغه څه دي چې د اسلامي امارات دغه ارزښت دغه برخې ته ارزښت ورکړی ده، دا یې درکړی ده او هڅه کوي چې دو ته لازم سهولتونه رامنځته کړي. یو له دغو راتلونکو برنامو څخه به بیا هم یادونه کوم چې د کار ملي کانفرنس ډېر ښه کار ملي کانفرنس باندې پوښتنې لرو. ابراهیمي صاحب تاسو یادونه وکړه چې د کار قانون هم تقریبا تر بشپړېدو په حال کې د بشپړېدو په درشل کې ده او د اسلامي امر زعیم ته لیږل شوی دی، د قانون به څه وخت بشپړېږي او دا کومه طرحه ده، کوم پلان ستاسو یادونه وکړه چې لنډمهاله اوږدمهاله منځمهاله طرحه هم ورته لیږدول شوي، دغه طرحه کیسه دي، آیا دا به د افغانستان د روان وضعیت کابو کولو کې مرسته وکړي او که نه لنډو کې؟ طبعا چې کله نیت دې موجود اوسېږي چې باید موږ دلته کارونه رامنځته کړو او د دغه سومادیسو دغه د کارموندنې ملي پالیسۍ چې موږ یادونه وکړه د افغانستان اسلامي امارات ریاست الوزراء مقام ته لیږدول شوې ده، کابینه کې په بحث هم شوی ده او د بیا کتنې لپاره د ریاست الوزراء اداري معاونیت ته سپارل شوې ده او هغوی په دې برخه کې پر نږدې راتلونکي به انشاءالله چې هغه بشپړه مسوده مقام ته وړاندې کړي او هڅه دا ده چې په د کابینې له تایید څخه وروسته به په تطبیق کې موږ په دې وتوانیږو چې کاري فرصتونه رامنځته کړو. په دې کې مختلف وزارتونه دي، مثلا د ټولګټو وزارت ده چې دوی څنګه وکولی شي په خپلو پروژو کې هغو کومو برخو کې چې دوی فعالیت کوي کار کوي دلته زیات کار ایجاد کړي. چې یو له هغو څخه د مثال په توګه یادونه کوم چې د حفظ مراقبات برخه ده، د سړکونو د لویو لارو د پلچکونو د لویو پلونو په دغه برخه کې تر ډیره پورې هیوادوالو ته بشري ځواک ته دا زمینه مساعدیږي چې هلته کار وکړي. همدارنګه د زراعت برخه ده، د کانالونو جوړول دي او ځینې نورې هغه
د بیا رغونې پروژو تطبیق ته چې دغه زی داخله ادارې به په 5 کلونو لپاره طرحه کوي او په خپل پلان کې به نیسي تر څو همداسې مادهوار مخکې ولاړ شو چې هیوادوالو ته کاري فرصتونه برابر شي. نو ټولې هغه ادارې چې په دې برخه کې داخلي دي هغوی همدغس د دغې پالیسۍ کې خپل ځای معلوم ده او خپل فعالیتونه معلوم دي او د دې تر څنګ بیا دا به یو عمده لوی فعالیت وي او د دې تر څنګ به دوی به بیا واړه فعالیتونه د دغه لوی هدف د ترلاسه کولو لپاره په نظر کې نیسي او د هغې په تطبیق سره به د کار قانون چې هره ټولنه اصولو ته اړتیا لري، قوانینو ته اړتیا لري. د افغانستان اسلامي امارت هم هڅه دا ده چې موږ په هر هغه برخه کې چې هلته کارګر او کارفرما ولرو د کار اړوند مناسبتونو تقنیني اسناد هم باید ورته ولرو. په همدې خاطر باندې د افغانستان د اسلامي امارت د مشرتابه له لوري چې ټولو ادارو ته دا دنده سپارل شوې وه چې خپل تقنیني اسناد دی بیا ځلې وګوري، بیا کتنه دی وکړي او له بیا کتنې وروسته یې د اسلامي شریعت په رڼا کې تخریج برخه ده، له هغې وروسته د عدلیې محترم وزارت ته سپارل کېږي تر څو هغوی دقیق تدقیق وکړي او له تدقیق څخه وروسته د مشرتابه مقام ته وړاندې کېږي چې تشریح لپاره. د کار قانون د اوسنیو اړتیاو ته په کتو سره هغه څه چې په اوسني بازار کې ورته اړتیا لیدل کېږي او هغه موارد په پخوانیو نسخو کې نه وه، د راتلونکي لپاره له متخصصینو سره، زی دخلو ادارو سره په ګډه همغږۍ باندې له بحثونو وروسته مسوده یې چمتو شوې ده او د راتلونکو قانوني پړاوونو لپاره د عدلیې محترم وزارت ته سپارل شوې. ابراهیمي صاحب، دغه قانون د تېرې ادارې دکه نه نوی کاري قانون به جوړېږي او په هغې به تاسې یادونه وکړه چې ارزول کېږي، بیا به وروسته د اسلامي امر ځایونو ته لېږدول کېږي، هغه به بیا توشیح کوي. خوشبختانه چې د کار قانون د اسلامي امارت په تېره دوره کې په لومړۍ دوره کې جوړ شوی و او په هغه وخت کې د مشرتابه له لوري څو مادې یادولی سي دغه دغه به پکې تطبیقېږي؟ مادې خو ټول هغه موارد چې د کار په برخه کې دا خو فصلونه لري، مقرری لري، طرز العملونه لري، بیا په ټوله کې لوی قانون ده. تقریبا موږ 8 تقنینی اسناد لرو د کار په برخه کې چې د مقررو، لایحو، طرز العملونو او همدارنګه د کار قانون دا ټول هغه څه دي چې د کار ټولې برخې په نظر کې نیول شوي دي او د کار ډیر کم موارد چې د کار په بازار کې نوي رامنځته شوي دي. مثلا نن سبا د آنلاین سوداګري ده، د دې لپاره په د کار اړوند داسې څه نه وه په پخوانیو قوانینو کې، په تقنیني اسنادو کې. دغه سې موارد ټول په نظر کې نیول شوي دي او له تایید او توشیح څخه وروسته به د کار بازار کې انشاءالله موږ هڅه دا ده چې په اسره د وخت سره وشي تر څو موږ دغه برخه کې له خلاص سره مخ نشو. ځکه چې په زرګونه ځوانان دام ګړی په بلابلو قچاقي لارو باندې ځي، چا څوک سمندر چا وخوړل، څوک دښتو کې مړه شول، چا بیخیا مړه ژوندی ورک سو. ځکه یو کار پسې منډې وي که دا لایه ستاسې یادونه وکړه که دا ایجادېږي د سره به ګڼ ځوانان په خپله په کور دننه په کار باندې بوخ شي. راځو دې ته چې په پلازمېن کابل کې کله تګ راتګ کوئ، راغلي بیاستې په دې لاره کې به مو لیدلي وي وړوکي ماشومان څوک سپاند دودوي، څوک خیرات ټولوي، د دغه غم مو خوړلې؟ د افغانستان د اسلامي امارت د مشرتابه د حکم په تعمیل سره یو کمیټه رامنځته شوه چې د ګدایګرو ماشومانو سوالګرو راټولول و چې په هغو کې تر ډیره پورې دغه ماشومان هم ښکېل. تقریبا څومره ټول سوالګر راټول شوي؟ یو دې کې څومره ماشومان، دې کې څومره ښځې دي، یو دې کې څومره هغه؟ په دې اړه باندې د دغې کمیټې مسؤلیت چې د کورنیو چارو وزارت د مخدراتو کو پر وړاندې د مبارزې موینیت سره دا او هغه د طرز العمل پر اساس باندې معلومات ټول له اطلاعات له رسنیو سره یاد موینیت شریکوي. خو بیا هم د تاسو د پوښتنې په ځواب کې باید دومره ووایم چې له 50,000 څخه زیات کسان راټول شوي دي چې له نیمایي څخه زیاتې غیر مستحق او هغه کسانو چې بېوزله دي. په دو کې د 25,000 په شاوخوا کې ماشومان دي. دا هغه کسان وو چې دوی په یو ډول باندې د کار او د کسب په نامه باندې تقریبا ماډرن ګدایګری کوله. کله به چې حیات راغی څوک به راغله، دوی به د شیشو پاکول شروع کړه، یا به یو برسو یا بوتل د رنګ ورسره وه او نور به په عین وخت کې سوال هم کوه. د افغانستان اسلامي امارت
دغه کمیټه ورته دې په خاطر جوړ کړ چې دا خلک راټول کړي له ښارو کوڅو واټونو څخه او د دوی یو تشخیص تثبیت وکړي او هغه څوک چې په رښتینې توګه مستحق دی هغو ستونزو ته رسېدنه وشي چې په دې کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت مکلفیت دا و هغه ماشومان چې مستحق دی بېوزله دی یتیمان دی بې سرپرسته دی د کار او ټولنیزو چارو وزارت د مقرراتو اصولو سراسام د کار او ټولنیزو چارو وزارت اړوند روزنتونونو ته جذب شي چې په بلسګونه داسې ماشومان چې مستحق پیژندل شوي دي واجد شرایط دي چې دوی په روزنتونونو کې ترې ساتنه او پالنه وشي یاد ماشومان موږ له همدغو ډلې ماشومانو څخه روزنتونونو ته جذب کړي دي او په عین وخت کې هغه ماشومان چې عمر یې یو څه زیات ده او فزیکي وړتیا د دې لري چې فني او حرفوي زده کړو برنامې ترلاسه کړي د کار او ټولنیزو چارو وزارت د دوی لپاره چې دوی په راتلونکي کې د یو مهارت مسلک څښتن واوسیږي او په عین وخت کې دغه سوالګرۍ څخه هم لاس په سر شي یاد ماشومان هغه البته تقریبا زلمیګوټي ورته ویلای شو تقریبا ځوانۍ ته نږدې وي د دوی لپاره د فني او حرفوي زده کړو برنامې په لاره چولی دي او د دې ترڅنګ که چیرته دا ماشوم مستحق هم د دې نه وي په واجد شرایط د دې نه وي چې روزنتون ته جذب شي یا وړتیا د دې نه لري چې فني او حرفوي زده کړي کورنۍ که څوک اوسیږي سرپرست دی د هغوی سرپرست د کار او ټولنیزو چارو وزارت د فني او حرفوي زده کړو برنامې په لاره چې وي تر څو له دې لارې هغوی د کار څښتن واوسیږي او د خپلې کورنۍ لپاره یو مړی حلال اړیکه لرو دلته بحث ته به بیا دغه ځای څخه دوام ورکړو بلې السلام علیکم څوک له کوم ځای څخه زه عصمت زرغون یم د کابل ولایت مهرباني ورور پوښتنه لرئ نظر لرئ د نظر مې دا دی دا د کار او ټولنیزو چارو وزارت چې دا کومې هڅې روانې کړې بالکل مهال دا د بېکارۍ د کچې راټیټولو دپاره کاري فرصتونو برابرولو دپاره دا نو ډېرې موږ ته اغېزمنې ښکاري بالکل نو خدای دا وکړي چې دا د کار ملي کنفرانس چې دوی کومې لوحې لګولي دا یو ښه نتیجه ورکړي په دا ټول هېواد کې تر یو حده وکولی شي دا د بېکارۍ کچه راټیټه شي ښه پوښتنه لرې نظر لرې خو په دې تړاو مخکې م جزئیات ورکړ چې د کار او ملي کنفرانس مې دا ده چې دا د قوانینو تسهیل به څومره برابر شي تر څو د نړیوالو داخلي سرمایه‌ګذارۍ ته زمینه زیاته برابره شي ډېر مننه دې هدا کې څومره کار شوی دی کدا غ ابراهیم صاحب مو څه ځواب درک قسم ابراهیم صاحب مخکې ځواب درک خیر بیا به تاسو ته ځواب درک سلامات اوسئ بخیر اوسئ بیرته راګرځو مکسرا پاتشای مهربانی ابراهیم صاحب سلامات او سرور ډیر مننه هیله ده چې دغه حل زل ان شاء الله چې رنگ راوړي او یو مثبته نتیجه ترلاسه کو له ضرور بیا د تقنینی اسناد پوښتنه وکړه او په عین وخت کې یادونه ورسره وکړه چې نړیوال او بهرنی پانګوال سرمایه‌گذاری کوي هغه په مختلفو برخو کې دلته پانګه چونه کوي چې تر ډیره پوری د دوی اصول او طرز عملونه او قوانین د صنعت او سوداګرۍ وزارت ته د معدن او پټرولیم وزارت ته په برخو کې چې دوی سرمایه‌گذاری کوي هغه پوری اړوند دي خو بیا هم کوم موارد چې د کار اړوند دي د کار او ټولنیزو چارو وزارت هڅه کوي چې په خپل برخه کې په خپل سهم باندې لازم سہولتونه رامنځته کړي تر څو دلته بهرنیان راشي پانګونه وکړي یا د منګه هغه هیوادوال چې په بهر کې میشتي په بهر کې پانګونه کړي هغه راشي په خپل هیواد کې پانګونه وکړي ځکه لدې سره به د منګه داخلي تولیدات هم ډیر شي او په افغانستان کې یو وخت کې دا چې تر ډیرای خام مواد هم دلته آماده دي بل دغه کارګر هم په کم امکاناتو باندې په کم مزد باندې هڅه کوي چې د کار څښتن شي دوی سره کار وکړي دا هغه څه دي چې د دوی لپاره د ښې ګټې شنه چراغونه دي بالکل ابراهیم صاحب راځو دغه په بازارونو کې ماشومان ګرځي راګرځي تاسو یادونه وکړئ چې حرفوي هم دي که ښځې وبولو که نارینه وبولو که ماشومان وبولي آیا داسې تر اوسه پورې مو ثبوت یا اسناد ترلاسه کړي وي چې یو کس یو کس مو نیولی وي یو څو ډله یو کومه ډله مو نیولې وي چې دغه ماشومان په حرفوي ډول سره روزلي او بازار ته لیږلي او پیسې راټولولې او تجارت یې پرې کاوه بدبختانه چې په افغانستان کې دغه ناخوالو بدبختیو د ماشومان لومړی لاس قرباني ګرځېدلی دي او تر ډیره پورې متضرر ماشومان دي دغسې کارونه شوي وه داسې فرصت طلبه خلکو له وخت څخه استفاده کړې وه او داسې ګروپونه او داسې ټیمونه یې جوړ کړي وه چې
دوی یو ډول شرکت بڼه ورکړې وه، دغه ماشومان استخدام کړي وه، یا حتی مشران زنانه وی استخدام کړي وي. دغه بانډونه د افغانستان اسلامي امارات د امنیتي ځواکونو په حلو ځلو باندې چې په دغه کمیټه کې هغوی هم غړیتوب لري فعالیت کوي، تشخیص شو، وپیژندل شول هغه کوم کسان چې په دې برخه کې سرغړونې کړي دي، سرغړونې کولې، د قانون منګولو ته سپارل شوي دي چې د سرغړونو په اساس به ورسره قانوني چلند کېږي. ښه، ډېر اړیکه لرو. بل السلام علیکم، څوک له کوم ځای څخه؟ بلې، تاسو اړیکه وصل شوې، مهرباني ورور. السلام علیکم. علیکم سلام، څوک له کوم ځای څخه؟ شکر د سلامت اوسئ، تاسو ښه یاستئ؟ دغه د متقاعدینو په حصه کې تاسو څه تلفون لرئ وروره؟ ښه، متقاعدینو په برخه کې سلامت اوسئ. جو چې د متقاعدینو په حصه کې کوم تلفون شته که نه شته؟ دغه موضوع د اسلامي امر ځایم ته سپارل شوې ده، هغوی وروستۍ پرېکړه به اسلامي امر ځایم کوي. خیر، بیا به هم ابراهیم صاحب ځواب درکړي. سلامت اوسئ، خپرونه ګورئ. په دې وروستیو کې یو د افغانستان اسلامي امارات د ابوقدر مشرتابه له لوري یو حکم راغی چې هغه کې یادونه شوې وه چې وروسته له حمل له میاشتې دا د برحاله کارکوونکو څخه تقاعد مه ګرځوئ. د معاش 8% معاش د تقاعد لپاره ګرځول کېده، نو په دې کې د بندېدو یا د نه ورکړې لپاره کوم څرک لیدل کېږي؟ او په هغه وخت کې د افغانستان اسلامي امارات ویان جناب مجاهد صاحب دغه وضاحت ورکړ او وی ویلې چې دا په دې معنی نه ده چې موږ د دو حقوق نه ورکوو، بلکې د افغانستان اسلامي امارات د دغې ټولنې د ټولو اقشارو چې هر څوک دي په هره کچه دي په هره کټګوري کې دي د حقوقو ورکولو ته ژمن دی. نو انشاءالله چې په دې برخه کې به په راتلونکي کې هغه مسؤول اداره چې د مالی محترم وزارت ده د تقاعد برخه د هغوی اړوند کېږي کېدای شي هغوی نور وضاحت هم ولري. ښه، بلکل، خدای وکړي چې دغه ستونزه حل شي. ډېری هېوادوال هم په همدې برخه کې له ګڼو ستونزو ننګونو سره مخ دي. ابراهیمي صاحب، راځو دې ته چې هغه یو کله چې یو کس په یو اداره کې ګمارل کېږي هغه باید آیا واقعا جهادي مخینه ولري او که نه؟ په دې وروستیو کې ځینې راپورونه خپاره شول چې په دولتي ادارو کې کله چې یو کار جواز چاته ورکول کېږي هغه به جهادي مخینه ولري، آیا واقعا داسې د اسلامي امارت په دولتي ادارو کې همدغسې یو څه تیریږي چې جهادي مخینه وي؟ که نه، مسلکیتوب ته هم او تخصص ته هم لومړیتوب ورکول کېږي؟ د کار او ټولنیزو چارو وزارت چې موږ په دې باندې بار بار رسنیو خبرونه هم جوړ کړي دي، په تیر کال کې 1,15,000 څخه زیاتو کسانو ته د کار جوازونه توضیح کړي دي. یعنی دوی په دندو باندې، ډیری په اسلامي امارت په اماراتي ادارو کې په دندو ګمارل شوي دي، او هلته یادونه کېږي چې له 1,500 شاوخوا میرمنې دي. په هغو برخو کې چې د میرمنو کار ته اړتیا لیدل کېږي او د دوی خدمات د میرمنو نجونو لپاره وي، نو میرمنې ورته استخدام شوي تر څو د هغوی خدمت وکړي او د هغوی کارونه پرمخ یوسي. نو د کار او ټولنیزو چارو وزارت چې د کار جواز ورکوي، هلته کوم موارد چې ورته ضرور دي، اړین دي، اول خو دا دي چې دا کومه اداره کې کار کوي، هغه اداره دوی ته د استعلام ورکوي، ورته وایي چې ورشي د کار جواز واخلي. وخت چې د کار جواز اخلي، د کار جواز لپاره راځي، د کار د جواز د ورکړې شرایط دا دي چې دوی به روغتیایي استعلام د عامه روغتیا وزارت څخه ترلاسه کړی وي او دوی به روغتیایي ستونزه نه لري. یو دویم، د کورنیو چارو وزارت له لوري به دوی د عدم مسؤلیت فورم ترلاسه کړی وي چې دوی کوم جرم نه لري. او دریم، په هغو برخو کې چې دوی زده کړې کړي دي، تحصیل یې کړی ده، د هغو تایید به د لوړو زده کړو وزارت د معارف وزارت له خوا راوړي. نو چې په دې کې دغه معیار نشته چې تاسو څوک یې څوک نه یې، دا نه و. په عین وخت کې د افغانستان د اسلامي امارت په راتګ سره چې د عمومي عفو اعلان وشه، په هغه کې هر هغه څوک چې په حکومت کې په دولت کې په دندو باندې بخت و په جبري توګه هیڅوک نه دي ویستل شوي. د موږ د کار او ټولنیزو چارو وزارت ده چې د 15,000 په شاوخوا کې تشکیل لري، هر هغه څوک چې دلته پر ځای و اوس هم موږ ډیری داسې هیوادوال لرو چې کار کوي، زحمت باسي، او د دوی حقوق، د دوی امتیازات دا ټول خوندي دي. او الحمدلله چې په اداراتو کې
دا خبره نشته. ما د نورو مشرانو څخه په ځانګړي توګه د کار او ټولنیزو چارو وزارت مشرتابه وزیر صاحب مهین صاحبانو څخه بار بار دا توصیه او سپارښتنې اورېدلې دي چې د ټولو کارکوونکو ته دا سپارښتنه کړې شي. نور دا خبرې سره مه کوئ چې ته پخوانی یې، ته نوی یې، ته زوړ یې، ته څوک یې، ته څوک نه یې. دلته د یو مسلمان افغان په حیث باندې کار کوو، زحمت باسو او هڅه به کوو چې دغه ولس نور دغو بدبختیو څخه راوژغورو. د په ځینو برخو کې به نیوکې دا یي چې اماراتي هغه کسان چې په اماراتي صف کې او په امارات کې و هغوی په دندو باندې ګمارل شوي. طبیعي خبره ده چې کله کابل تخلیه شه، کابل پرېښودل شه، کابینه ولاړه، تاسو په جریان کې یاستئ، مشرانو مسؤولین ټول ولاړه، نو دا خو یو اړتیا ده چې یو څوک راشي او هغه څوک راشي چې هم تعهد ولري، هم تخصص ولري او هم یې د خپل مشرانو مسؤولینو ته امتحان ورکړی وي. نو طبیعي ده چې هغو ته به دغه مسؤلیتونه ورکول کېږي. او په د اسلامي امارت په مشرانو کې تر ډیره پورې عام دادا چې د حکومت ته د حاکمیت په سترګه نه ګوري، بلکل بلکې د خدمت او د مسؤلیت په سترګه ګوري. ما پوښتنه شته خو زوی او اړیکه راخلو بیرته باندې ځینې موته بس دوام ورکړو. بل السلام علیکم، څوک له کوم ځای څخه؟ السلام علیکم، جوړې ښه بخیر؟ شکر د ستړي مشي، وخت مو بخیر، مهرباني. د خدای فضل ده، د خیرات ده. عبدالولي خبرې کومه له کابله؟ ښه، مهرباني ورور، پوښتنه مو مطرح کړئ. پوښتنه خو زما دغه ده چې دغه مولوي صاحب دغه د مین پاکۍ په باره کې څه نظر لري؟ دغه د مین پاکۍ کارونه به بیا شروع شي او که څنګه به شي؟ ښه، سمه ده، په سترګو ځواب به درکړي. که د اړوند موضوع هاخوا پوښتنه خو بیا به هم درته ځواب درکړي سر ژرګیرنې لپاره. مهرباني. د عبدالولي خان ورور پوښتنه وکړه، دغه برخه د پیښو پر وړاندې د مبارزې وزارت مربوط کېږي او په هر هغه ځای کې چې اړتیا ورته اوسېږي هلته به طبعا چې د مین پاکۍ لپاره اسلامي امارت مسؤولین او هغه نړیوالې ادارې او موسسات چې په دې برخه کې فعالیت لري کار کوي، هغوی سره به په ګډه همغږۍ او همکارۍ باندې د هغه ځای تصفیه کیږي. ښه، ابراهیم صاحب، یو بل په دې وروستیو کې ځینې راپورونه خپاره شول چې د اسلامي امارت په دولتي ادارو کې تقریبا 80-90 فساد شتون لري. آیا واقعا همداسې یو څه تیریږي او که څنګه؟ د افغانستان اسلامي امارات د ټولو نظامونو د ټولو ادارو حکومتونو سره دوه غټ توپیرونه لري چې دا له ابتدا څخه د هغه ځانګړتیاوې دي چې اسلامي امارات په لومړیو کې د طالبانو اسلامي تحریک د دغو ځانګړتیاو پر اساس باندې ټولنه له ځان سره مال کړه، ولس یې له ځان سره مال کړه. په دغه شل کلن بهیر کې، دغه شل کلن جهاد کې چې ولس ورسره وه او د ټولو غوښتنه کړه. دلته موږ او تاسو په کابل کې وو، که په پانتون کې وو، که په دولتي دندو باندې څوک بوخت وه، دو به ټولو دا ویلې چې خدای د طالب په خیر راولي چې دغه فساد له منځه یوسي، فساد له منځه یوسي. او په عین وخت کې نو د اسلامي امارات د فساد سره تضاد او د فساد سره مبارزه مخینه بیخي له اساس څخه ده. دویمه خبره دا ده چې په اسلامي امارات کې د اطاعت اصل ډیر مهم ده، چې دا د اسلام د مبارک دین حکم هم ده او دغه اصل ته په کتو سره د افغانستان اسلامي امارات په صف کې د درز مخنیوي چې کیږي د نورو ځانګړتیاو تر څنګ د هغه ځانګړنه ده چې په اسلامي امارات هم داسې متحد ساتلی ده او تر هر بل چای قوي ساتلی ده او تر بل هر چا چې د مشر خبره راځي په اصولو برابره وي د هغې لپاره لبیک ویل کیږي. ابراهیم صاحب، راځو دې ته مخکې تاسو یادونه وکړه چې د کار جوازونو تقریبا 1.5 لک هم وویشل دي، 1.5 لک یوازې افغان میرمنو ته دي. آیا واقعا د افغان میرمنو په تړاو داسې کوم قانون مو تشکیل کړی دی یا کار مو پیروان کړی دی چې هغه محدودیتونه پرې لګېدلي ځینو برخو کې هغه لرې شي؟ د دې برخه کې د کار او ټولنیزو چارو وزارت څه ډول قانون له مخې به میرمنو کار ته ځي د اسلامي امارت په حاکمیت کې؟ د میرمنو لپاره خو ځانګړي قوانین نشته ده، بلکې هغه څه چې د اسلام د مبارک دین په رڼا کې دي، کوم حقوق دي، د هغو لپاره تاسو په لومړیو کې د اسلامي امارات په راتګ سره هغه موارد چې په دې ټولنه کې یو بد عرف ګرځېدلی او د دې ټولنې بد فرهنګ او کلتور ګرځېدلی او د هغو د مخنیوي لپاره د افغانستان اسلامي امارات مشرتبه عالي مقام حکم فرمان صادر کړ چې د ښځو حقوق، د میرمنو حقوق به د اسلام له نظره خوندي وي. دغه د میرمنو د کار مسله چې تر اوسه یادونه هم وکړه چې د کار جوازونه ورته ویشل شوي دي، په هغو برخو کې چې د میرمنو کار ته اړتیا لیدل کیږي او د دوی خدمات د میرمنو لپاره وي،
په دغه برخو کې عملا د میرمنو استخدام جریان لري چې موږ د حمل په میاشت کې چې د 2000 په شاوخوا کې هیوادوال په دنده ګمارل شوي او په دو کې 215 تنه میرمنې وي. دا د روغتیا په سکتور کې، د پوهنې په سکتور کې، د ټولنیزو خدماتو په سکتور کې، په امنیتی سکتور کې، په هر هغه برخه کې چې میرمنو کار ته اړتیا لیدل کیږي هڅه کیږي چې هلته یو خوندي مسؤون چاپېریال ورته برابر شي او دوی خپل خدمات په خیر. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. اړیکه لرو. بلې، السلام علیکم. څوک له کوم ځای څخه؟ بلې، ستاسو اړیکه وصل شوې، مهرباني ورور. وعلیکم السلام. تاسو ښه دوستان ملګري ښه دي، اور خطاسي او ستاسو محترم علما او ټولو وطندارانو ته زموږ سره سلام او احترام وړاندې کوم. وعلیکم السلام، خیر اوسئ. په ډېرې بخښنې سره ځای د نګران زما در کوم بچه سره چې دا حاضر دی دلته. او ولې ټول هغه اوچته پوسټونه چې دوی غوړو دغه ته ورکړي مناسبانو ته ورکړي نور مسلکي اشخاص ته خلاص نه ورکړي په دغه ساحه کې کوي او ته نظر کې دا به ډېر ځای کاري. سلامات اوسئ، په خیر اوسئ. اتمن به ابراهیمي صاحب ځواب درکړي. نو مې ونښت ابراهیم صاحب له ننګرهار څخه اړیکه نیولې او ویلي وسې اسلامي امارات په ټیټو پوستو کې هغه کسان ګماري چې اړتیا ورته لري، البته مسلکي وي، او په لوړو پوستونو کې مثلا د موینیت مرستیالیتوب ته هغه تخصص چې هم ولري هغې برخه کې وایي د اسلامي امارات ځینې چارواکي مهم ژمن کسان تاسو یادونه مخکې ورته وکړه هغه ګماري، آیا واقعا همداسې یو څه دي که نه؟ په د تیر حکومت کسان لا هم په همدې خپلو پوستونو دي. کوم کسان چې دلته پاتې دي پر ځای دي، د موږ په وزارت کې د رئیسانو په کچه هیوادوال دي چې کار کوي، زحمت باسي، شته دي، او هیڅ ډول توپیر د دو ترمنځ موجود نه ده. او په عین وخت کې وزیر صاحبان اوس د افغانستان اسلامي امارات په راتګ سره تاسو ګورئ چې د صنعت او تجارت وزارت لپاره مسلکي خو هغه څوک دي چې اداره پر مخ بوځي. نو د الحمدلله چې د افغانستان اسلامي امارات راتګ سره ورځ تر بلې اداره ښه شوې ده، خدمات غوره شوي دي، سرعت پکې راغلی ده، د خلکو رضایت یې ترلاسه کړی ده. خو همدا مسلکیتوب ده، او د اسلامي امارات په مسؤلینو کې د مسلکیتوب د تخصص تر څنګ د هغه برخه تمنا هم ډیر قوي ده چې یو تعهد دلته موجود ده. یو چا کې که تعهد واوسي که یو ورځ دوه ورځې په کار پوه نه شي، درېیمه ورځ هغه ځان په کار هم رسوي. بل د تجارانو غوښتنه، یعنی پخوا به هم همدا وه په تېره اداره کې چې داسې یو څوک اوسي چې تجار له زړه خبر اوسیږي. نو د صنعت او تجارت وزارت لپاره تاسو دا انتخاب څنګه بولې چې هغه عملا عمر ګیره په تجارت کې سپینه کړې ده؟ هغه به د هغه چانه چې تازه له پوهنتون څخه فارغ شوی اوسیږي او تجارت کې زده کړې کړي وي، هغه به غوره وي که هغه چا چې مکمل یو عمر په تجارت کې کار کړی وي. د دې تر څنګ که چېرته موږ او تاسې لاړ شو د روغتیا وزارت ته، د روغتیا وزارت په راس کې څوک دي، کار څوک کوي، خدمات څوک وړاندې کوي؟ ورځ تر بلې د روغتونونو صحي چارې مخ پر بهبود روانې دي، د خلکو رضایت ترلاسه کیږي، او هڅه کیږي هغو برخو ته چې هیڅ توجه پخوا ورته نه وه شوې، هیڅ روغتیایي کارمند هلته نه وتلی، تر پامیره پورې همدغه د اسلامي امارات په راتګ سره د عامې روغتیا وزارت لاړه. هغه هیوادوال چې په دا کلونو کلونو محروم و او بیخي له د ټولنې څخه لرې شوي و، د هغو لپاره په پامیر کې د خدماتو څانګې فعالې شوې. هر هغه څه که چېرته د تېرې ادارې د وخت سړک تاسې وګورئ چې سړکونه جوړ شوي او اوس ورشي وي، ګورئ د دې به فرق څه وي؟ که ښه شوي نه وي، بدتري خو بیخي پکې نشته ده. په دې باندې سل په سلو مکې مطمئن اوسیږي. او بل د افغانستان اسلامي امارات البته دا خبره د ما له هغه څخه پورته موقف څخه پورته هم ده، یو سرپرسته اداره ده، او هڅه دا ده چې په هر هغه برخو کې چې اړتیا لیدل کیږي هیوادوالو ته چانس ورکول کیږي چې راشي کار وکړي، زحمت وباسي. د اقتصاد وزارت ته که موږ لاړ شو چې کله د مسلکي وزارت څخه یادونه کوي، یو دکتور ده، دکترا لري، پوهنتون استاد ده، هغه هلته دغه چارې په مخ بیایي. یعنې په دې برخه کې ټول هڅه دا ده چې تخصص ته او تخصص مسلکیتوب تعهد ګمارل شي، هغه نیک اراده، دا هغه ځانګړنې دي چې د یو چا په وجود کې باید واوسیږي او یو چاره پر مخ یوسي. ابراهیمي صاحب دا راته ووایي چې د جمهوریت ارقام نه خبرېږي،
تقریبا شپږ میلیون افغانان ویل فقر او بیکاری سره لاسه ګریوان دي چې لمنځ درې میلیونه یوازې ماشومان دي. ستاسو معلومات څه دي چې په ټول افغانستان کې څومره هیوادوال دم ګړی د فقر او بېوزلۍ له امله بېروزګاره دي؟ هغه ارقام لري موږ او تاسو که چیرته د فقر هغه ته راشو تعریف ته راشو چې د اسلام له نظره چا ته فقیر وایي بلکل نو فکر نه کوم چې دا کوم ارقام د نړیوالو ټولنو لخوا نه او د هغو بنسټونو هغه مغرضو کړیو لخوا څخه چې بیا هغه رسنۍ چې مغرضې دي او نه غواړي چې افغانان ارامه ژوند ولري، ارامه ساه واخلي، هغوی څومره هوا ورته ورکوي، دا هغه څه دي چې تر ډېره پورې له حقیقت څخه لرې دي، په واقعیت باندې نه دي ولاړې، او دوی هوایي ارقام ورکوي. ځکه دغې ټولنې ته که راشي که دوی سروې کړي، دوی کوم فعالیت کړی وي، دا ډیټا یې راټوله کړې وي، بیا به له هغه مخې تحلیل شوی، تجزیه شوي، دا خو ځان ته اصول لري. وخت چې موږ یو ارقام ورکوو، د دغو ارقامو د ورکولو لپاره باید موږ داسې لارې په چارو څخه استفاده کړي وي چې موږ یو مطلوبې نتیجې ته رسوي، بلکې دا هغه هوایي ارقام دي چې هڅه کوي د افغانانو دغه اوسنی حالات هم نه ده پیرزو او د یو ټول ذهنی شکنجه کې فشار پر راوړي. له دې چې راشي دوی د خپل مسؤلیت ادا کړي، ګوري په نړیواله کچه باندې دا نړیوال سازمانونه مسؤلیت لري. وخت چې په اسلامي امارات باندې دلته غږ کوي چې د امنیت په برخه کې داسې وکړي، فرمایشونه ورکوي، په د کوکنارو د له منځه وړلو، د تریاکو د له منځه وړلو لپاره ستاینه کوي، خو باید راشي دلته په بدیل باندې هم یو فکر وکړي. اسلامي امارات خو دا د افغانستان د اسلامي امارات د مشرتابه له حکم سره سم په یو غږ باندې مخنیوی وشه، هغه کسان چې په احتیاط باندې روغ دي و هغه را ټول شوه، درملنه یې وشوه، اوس عملا په مراکزو کې د فني او حرفوي زده کړو برنامې ورته ښودل کېږي تر څو په راتلونکي کې دوی د خپلې د کورنۍ او د ټولنې د اوږو بارونه اوسېږي. نو هر هغه څوک، هر هغه سازمان، هر هغه موسسه چې په دې برخه کې مسؤلیت لري، مخکې له دې چې راشي ارقامې رایه کړي، احصایه ورکړي، تداخل وظیفوي رامنځته کړي، ښه خبره دا ده چې راشي خپل مسؤلیت ادا کړي. د اټکل له مخې دام ګړی په ټول افغانستان کې څومره مېرمنې په دولتي ادارو په اډانه کې د دندې ترسره کوي؟ په اماراتي ادارو کې په زرګونو، تقریبا له سل زرو په شاوخوا کې یوازې د پوهنې په وزارت کې مېرمنې په دندو باندې بوخت دي، ماشینې په وخت ورکول کېږي، نه په اټکل له مخې اټکلیز ډول سره په ډاګه کوي. همداسې په سلګونو مېرمنې د کار او ټولنیزو چارو وزارت کې په هغو روزنتونونو کې چې مېرمنو لپاره، ماشومانو، نجونو لپاره دي، په دندو بوخت دي. په عامې روغتیا وزارت کې، د پاسپورټ په ریاست کې، د کورنیو چارو وزارت کې، د احصایې ملي اداره کې، ګوره دا هغه څه دي چې هلته د مېرمنو ارقام نه وایي. نو ابراهیم صاحب خیر، ان شاء الله چې دا کانفرنس سره به د دې ارقامو ته هم ورسیږو، هیڅ مشکل نشته. خو دا هغه څه دي چې دا په ډاګه کوي، او په عین وخت کې هغه مېرمنې چې په کور دي تر اوسه پورې د خدمت زمینه ورته په مناسب ځای کې نه ده مساعده شوې، د هغوی امتیازات په کور کې ورکول کېږي. او د دې تر څنګ د افغانستان د اسلامي امارات په راتګ سره، سره له دې چې نړیوال فشارونه، نړیوال محدودیتونه، بندیزونه، پیسې کنګل، دا هر هغه څه چې دلته واقع دي او په سر سترګو وینو، هغه څه دي چې حقیقت ده، خو د معاشاتو کې هیڅ ځنډ نه ده راغلی، په وخت باندې ټولو انشاءالله د کار ملي کانفرنس په تړاو تاسو هم خپل جزئیات ورکړل. انشاءالله د دې کانفرنس له جزئیات، کانفرنس له بشپړېدو وروسته به همدغه ځای کې بیا تاسو هم د ملت ته ځواب ورکړئ. د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویان سمیع الله ابراهیم صاحب کور مابا چې راغلی ملت ته مو ځواب ویلې. سلامت اوسئ. عزتمندو لیدونکو، د کار او ټولنیزو چارو وزارت ویل چې بېلابېل پلانونه په پلان کې لري چې د دې په اجرا سره به په ټول هېواد کې د فقر او بېوزلۍ کچه راښکته کړي، او دغه ورځ په نږدې راتلونکو ورځو کې به هم په د کار ملي کانفرنس د نړیوالو سازمانونو په همغږۍ سره په پلازمینه کابل کې ترسره شي، چې ورسره به په زرګونه هېوادوالو ته د کار زمینه برابره شي، او هغه ستونزې په دې برخه کې شتون لري هغه به هم حل شي. د دې اونۍ شمشاد او خلق خپرونه مو همدلته پای ته رسېږي. تر بلې اونۍ چې ستاسو په حضور کې حاضرې ګو، تر بیا مو پاک رب سپار، لوی الله مو مل شه، حج مو ولرئ. لا لیدلو مو مننه.